السلام علیکم ګرانو هیوادوالو، خدای دې وکړي چې ټول روغ جوړ او خوشحاله اوسئ. امید لرم چې ژوند به مو ښه روان وي. یو نوی درس ته هرغلاست. نن زموږ د درس موضوع دی د فرانسوي ژبې فعلونه. هغه فعلونه چې په ورځني ژوند کې ډیر زیات استعمالیږي. په دې درس کې دیرش فعلونه مې یو ځای کړي دي او غواړم چې تاسو لپاره یې تشریح کړم. راځئ چې اوس درس شروع کړو. Sonner, zang wahal, lever, purtakawal, courir, monda wahal, dire, wahal, voir l'idal, sembler, ercari, vendre. Vendre, kharsawal, envoyer, légal, servir, khidmat kawal, fix kawal, set kawal, travailler, carcawal, pousser. Telakawal, quitter, watal, augmenter, wadakawal, Zatawal, attendre, Rasedal, lire, l'hostal, rester,
اوسیدل یو ځای کې پاتې کېدل سو سوونیر سو سوونیر سو سوونیر په یاد لرل سینیالی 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 راپور ورکول خبر ورکول دوموندی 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 غوښتنه کول ریکومپونسی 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 انعام ورکول مونتخی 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 خودل اسوار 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 کی ناستل پارلی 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 خبرې کول دپونسی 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 لګول مصرف کول خاشي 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 توف کول گاشی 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 خرابول ریپوندر ریپوندر répondre ekhparawal soutenir debout soutenir debout soutenir debout odredal commencer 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 pelawal shuru kawal rester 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 patikidal